دا یو ورور سوال کړی دی یو عالم دا خبره ذکر کوله چې کله اذان وکړی شي نو په اذان پسې درود ویل پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې په تیزه دا ثابت دی د حدیث نه او یې حدیث کې راغلي په صحیح مسلم کې هغه حدیث دی نو دا خبره ده صحیح ده که نه الجواب دا زموږ په ملکونو کې د بریلیان دا کار کوي د منځه نه مخکې کله شروع کړي الصلاة والسلام علیک یا رسول الله او کله د منځه نه بعد اذان نه بعد کله د اذان نه مخکې کله اذان نه بعد نو کیدای شي هغوی چېرته دا خبره کړي حدیث کې راغلی ده عوام غریبانان خو به په کش مکش کړي چې حدیث کې راغلی و څه وکړو او زه درته دا وایم چې دا حدیث په صحیح مسلم کې شته خو د دې مسلې دپاره نشته حدیث کې د حدیث به ذکر کوم مختصر رسول صلی الله علیه وسلم چې کله یو مؤذن اذان کوي نو تاسو هم دغه کلمات وایئ کوم چې د مؤذن وایي بیا په ما باندې درود وایي بیا په ما باندې درود وایي چا چې په ما باندې یو پیر درود وایي الله به پرې لس برکتونه نازلوي بیا وایي زما دپاره وسیله غواړئ جنت کې اوچت مقام چې دی الغرض دته که سمولي صاحب دا حدیث یاد کړی دی چې دی حدیث کې څه دي اذان نه بعد څه وکړئ په ما درود ووایي موږ وایو ګوره دا حدیث شتي خو د دې مسلې دپاره نه دی د حدیث کې صرف دا دی لکه اوس ما اذان واورېد چې کله د اذان د مؤذن ختم کو زه به درود ووایم په رسول الله سلام باندې دې کې دا راغلي چې په سپیکر کې درود ووایه په زوره ووایه په چغه چغه ووایه بیا په دې صیغې سره ووایه چې السلام علیک یا رسول الله دلته کوم ځای کې ده او که چېرته د دې حدیث دا مطلب وایه که نه نو د ټولو نه اول عمل به په دې باندې صحابه کرامو کړی بیا به تابعینو کړی او دا سلسله به دې سې راغلی خو هغوی خو چېرته په دې باندې عمل نه دی کړی نه دی څلورو امامانو چېرته په دې باندې عمل کړی نو دا حدیث شتي خو د دغې دپاره نه دی د کوم څه دپاره چې دی ذکر کوي